الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى خيست نمونا أو صفات بانيدو أو الله سبحانه وتعالى مكمل منگا پینزا او یا نمونه ذکر کړیو. په آخرنی درس کې د الله دو نمونه بیان شیو، الخبیر الوکیل، دو نمونه د الله بیان شوي دي. د هغې نه بعد د الله سبحانه وتعالی یو نوم دی المقیت. دلیل په دې باندې په سورة النساء کې دی، بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، وكان الله على كل شيء مقیتا. او دی الله په هر شی باندې مقیت. وضاحت به کوو چې مقیت څه ته وایي. سورة النساء كي الله دينهم تذكرة كريدة المقيت اسم فاعل دي داغة چا دا پارا چه موصوفي پا اقاتي سرا بالإقاتة دي ديري ماني دي القوت پارا بي كي قوت دا آغا رزق و خوراك توي چه دا انسان دا بدن پا غي سرا جوانده دي تا قوت ولكي القوت قوت پارا بي كي اغه رزق ته ویل کیږي، اغه خوراک او څښاک ته ویل کیږي چې پاغې سره بدن ژوندی وي. لکه الله په قرآن کې وقدر فيها اقواتها، ما په دې ځمکه کې د ټولو خلکو هغه رزق د مخلوقاتو هغه ما په اندازې سره تقسیم کړی دی. وقدر فيها اقواتها، اقوات جمع د قوت ده. یو معنی دی که دن پرته ده المقیت الکفیل زموار، زموار په دی چې خلکو ته به د هغوی هغه قوت رسوي. قوت مونږ وایو که نه خوراک ته وایي، څښاک ته وایي. نو زموار د دی چې خلکو ته به د هغوی هغه خوراک څښاک رسوي. یو معنی په دې کې دن ده پرته ده. دو معنى بده كدن برطة الحفيظ، حفاظت كون كي. دريو معنى بده كدن برطة ده وكان الله على كل شيء مقيتا، نبازوي وي مقتدرا، مطلع جل الله بهر شي بند قادر ده. نيو معنى بالمقيت كي برطة ده قدرت لرون كي، قدرت لرون كي. دغشان مقيت قواتم ولكي الشهيد، المقيت الشهيد قوي كونكي. بقولك من دا ما نذكر كلا الرزاق رزق وركونكي. المقيت كدنا دا ما نمبرتا رزق وركونكي، رزق رسونكي مخلوقتا. دي كدنا دا ما نمبرتا الحسيب، ديش بقوم ما نوالا حساب كونكي. یعنی اللہ المقیت تے سمتو اللہ حساب کون کے دے. اب باز دا معنیم ذکر کئی لغت پہ اعتبار سرپدی کی یو معنی دام دا المقیت ہمیشہ پاتی کی دن کے دا معنی بکیم دن پرتا دا. دا خوی لغت پہ اعتبار سرپدی کی دن دا معنی پرتی. نو اللہ سبحانہ وتعالی یو نم دیسی شے المقیت قادر دے رب العالمین پا دی بندی چی مخلوق تا دا گوی اگا خوراک او سخاک ورسی. منگوی پا دی کدن مانا پرتا الکفیل زیموار، نو دا زیمواری ما اللہ غستی دا. المقیت ان اللہ زیموار دے چی دی مخلوق تا دا گوی اگا رزق دا گوی اگا قوت ورسی. دا رزق پیدا کرے ماغا دے رسی ماغا او دا زیمواری ماغا غستی دا. نذكر المقيت، المقيت
رب العالمین قادر دے پا ہر سبان دے دیکھ دن معنی پرتو قادر نا اللہ قادر دے پا ہر سبان دے حفاظت کون کے دے دے ہر شی یہ طول مخلوقاتو حفاظت کون کے اگر رب العالمین دے مخلوقاتو کی صرف انسان خون دے چی انسان دے نا دری زمکی و دا اسمان ور و سبو مئی دا ساروی زناور مارغی مرغی او دا ہر سی چی دن ندی پا دی مخلوقاتو کی رجی دے طول حفاظت کون کے اگر المقیت ذات دے المقیت المقیت رب العالمین المقیت تے ہر چال بداغ جزا او سزا ورکی حساب بکی دا طول سر لیکن سورة النساء کہ اللہ سوئی من یشفع شفاعتا حسنا چاچی سفارشو کو خیست سفارش یکل لہو نصیب منها اللہ بولداغی نیسا ورکی برخ بولا ورکی ومن یشفع شفاعتا سیئا او چاچی بد سفارشو کو بد ناروا یکل لہو کفل منها نو پدبا نبن بوجی دادی گور دوانو تب برخ ملاوی کی کچا خکر کردیم برخ ملاوی گی او کچا بدکارون کردی اگتم ملاوی گی ذکر اللہوی وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا او دے اللہ پا ہر شی باندے قادر او حساب کون کے قادر دے پا دی چی حساب ہو کی گور حساب کتاب اگر سو کولی شی چی اگر قادری او اگر نافذ ہو لی شی دے خپل فیصلہ اس رب العالمین پا آخرت کی فیصلی کی سوک پا حق و سوک پا ناحق و سوک جنتی دے سوک جہنمی دے نو رب العالمین قادر دے پا دے باندے بیا داخل فیصلہ نافذیم سوک داگانا اخوا دے خواہ کی دے نش اس کا منکی مخلوق راولے گی فیصلو کی سوکی علم منیننو کئی دے فیصلی کن رب العالمین آگا فیصلہ کون کے ذات تے چی بیا قادر دے پا دے باندے چی داخل فیصلہ نافذ کی او هر یو تا آغا سور کی جرسا حق داری دتاوی لکی المقیت رب العالمین المقیت تے رزق رسون کے دے مخلوق تا او هر مخلوق تا رزق ورکی دا غم مناسب وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها اللہوی پا دی زمکہ بندی چی سمر زندہ سری گرزی او سمر مخلوقات تی دی طول رزق پچا بندی دی آگا پا اللہ بندی دی زکا المقید تی کن وَكَأَيِّن مِّن دَابَّتٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللہوی ما تیو سارویو خائی چی آگا دزان سرخ پا دی رزق گرزی وی خیو سارویزا چاگر گریزی و دی زن سر دا غیر رزق گرزی و بی دگی نخوری خلق کوئی چی زن سر اقبل رزق گرزی نا اسو کی نیشو خوئی سید زی انسان خویو یو سڑے با دیسی ووی بالفرز چو ما جی محنتو کو ما جی محنتو کو اگر کدا قصی بنا که ما جی محنتو کو محنت خویو سبب دے رزق در کون که اللہ دے و دا سبب جوڑون که ماللہ دے حسرش سارویلہ نو تیو ساروی دیسی او خواهی چی اگر دزان سر رزق گرزی نیچه خواهی خانو سو کده بی رزق ورکی اللہ یرزقها اللہ رزق ورکی دی ساروی لی نو زکر مطمئنو سی تاشتولو تداوائیو در رزق پا دی معامله کی بلکل مطمئنو سی او در خبر یاد ساتی رزق پتا پسی دیسی گرزی لکه سنگ چی پتا پسی مرگ گرزی در مرگ نخلاسی نیشتی در رزق نم خلاصه نیشتی بلکل میره گا با دی مسئله کی او که تان استا رزق گد ورد شو نو در رزق نتن گد ورد کی گی او بتا پسی رزی با عرش منی و رب دی آغز مواری آغستی دا لدی رزق منگ دا اللہ سر اللہ از کرده چی من بستا بندگی کو اللہ لہو از کرده و زبا در رزق در کو نو رب العالمین خو خپل لہو از پورا کی خو منگ خفل لوز پورا نکو منگ چی کم لوز کرده اللہ سر چی منگ پا خطری کیس رستا بندگی کو
نو هغه د ډیر حد پورې موږ نه دی پوره کړی او رب العالمین خپل لوز پوره کوي. نو دومره غم د رزق راغسته صحیح ده چې انسان د رزق غم به کوي او د هغې لپاره به محنت او کوشش هم کوي اسباب به هم لټوي، خو دومره غم کول چې انسان عقیده ورانې شي، عقیده ګډوډې شي او د الله په باره کې بیا غلط ګمانونه او غلطې نظریې بیا د الله په باره کې ساتي چې الله څاروي له رزق ورکوي تعلیم درکوي. ګوره په دریاب کې دننه مهیله الله رزق ورکوي، تله به پورې وچې نه درکوي. په سوړه کې دننه میږي له الله رزق ورکوي، تله به نه درکوي. په سوړه کې دننه یو مار د ځمکه کې دننه اوسېږي لړم له او بل شی چې هغه ځمکه کې دننه سوري کې اوسېږي دننه به کې پروت وي، دله الله رزق ورکوي، تله به الله نه درکوي. حالانکه ته اشرف المخلوقات، مخلوقاتو کې بهترین مخلوق او عزتمن هغه انسان دی. نو الله به ځناورو له رزق ورکوي او د عزتمن مخلوق به پرېږدي دله به رزق نه ورکوي. د ایت ساتسته د رب یو نوم دی المقیت، موږ سره مخکې نور نومونه تیر شوي دي، الرزاق الرازق، هلته موږ تفصیل کړی دی او دې کې هم دغه معنی وه پرته ده. المقیت رزق رسوونکی. يتوشتي وآيت ورم الله وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق. يقينا الله دي رازق ندي ويلي الرزاق دي رزق وركون كيدي نبي سوي إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ده مزبوط طاقت خاون دي. نو سوځل کې درځي چې د دې نوم سره دې خبرې ته څه ضرورت و چې الله د طاقت خاوند دی، الله رزق ورکوونکی دی. بس دی ورسره په دې ووي چې الله رزق ورکوونکی دی او د طاقت خاوند دی، ورسره په دې ووي چې الله رزق ورکوونکی دی او طاقت لري هر چاته د رسولو، د طاقت خاوند دی کنه. نو د رزق هر چاته رسی نو ته غم مه کوه، تا ته به در رسی خو ته د هغه بندګي کوه. ته الله راضی کا سحر ماخام بس موږ د خېټې پورې خېټې د خېټې بندګي کو. ځکه حدیث کې راځي چې تئس عبد الدرهم وعبد الدینار وعبد الخمیصه، هلاک دی بنده د درهم او بنده د دینار او بنده د شړۍ او بنده د سادر او بنده د کمبل، د دې لپاره تبعی دی. نو څنګه بنده د دینار او درهم، چا خو دینار او درهم او ریال او روپۍ ته سجده نه لګولې، معنی دا دی چې د ده ټول مقصد همدقه یي او دین تیر شي، نو بس دې بندګي او قسمه شروع کی د ریال او د ډالر او د شړۍ او د سادر او د کمبل. الله دې دغه حالاتونه موږ لرې ساتي. رزق تقسیم کړی شوی دی. وفي السماء رزقكم وما توعدون. الله وي په اسمانونو کې ستاسو رزق دی. رزق په کوم ځای کې دی؟ اسمانونو کې دی. هلته د الله سره یو کتاب دی، هغه کتاب کې الله د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 500 کاله مخکې خبرې لیکلي دي او کتاب د الله سره دی د عرش په خوا کې. حدیث کې راځي الله هغه کتاب ځان سره ساتلی د عرش په خوا کې دی. هغه کتاب کې د هر څه لیکلی شوي دي. نو په لیکلی شوي شي باندې غم کول د کم عقل انسان کار دی او قلمونه اوچت کړی شوي دي، پاړې وچې شوي دي، بس خبره ختمه شوه. ته اسباب لټوه، محنت کوه، خو یقین په چا باندې ساته؟ په الله باندې ساته. د اسباب جوړوونکی هم الله دی. که ته دا وایې ما سره ګاډی دی، د ګاډی درکوونکی هم الله دی. که ته وایې چې ما سره کمپنی دی، دا سبب هم الله جوړ کړی. که ته وایې زه دیاړی لزم، دا سبب هم الله جوړ کړی. نو ټوله خبره الله ته واپس ده. نو که چېرته رزق کې ویسي کمی راشي نو ګبرویږم. حدیث کې راځي د هغه وخت پورې یو نفس د دنیا نه نشي تلی چې څو پورې خپل رزق نه ختم کړی. د حدیث کې راځي خپل رزق به ختمی بیا به د دنیا نه ځي. نو غم ډېر مه کوه، بل ته غم مه کوه، ستا رزق بل سړی نشي خوړی ګورئ او ته د بل چا رزق نشي خوړی. زموږ په دې پښتنو کې د کمزوري عقیده ده و نظریه ده
پلانی ما ته داسې وکتو پلانی دي چلو کو بس در باندې کار خراب کو در باندې رزق خراب کو رزق ستا چې کم نصیب دغه به تا ته ملاویږي. حدیث کې راځي ما ته اوسته بربر بیان کړی یم چې انما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطاک لم یکن لیصیبک. کم شی چې تا ته در ورسېدو دا تا نه اورېدونه او کم چې تا نه واورېدو دا تا ته در رسېدونه. هر انسان خپله برخه ده هغه ته وملاویږي. بیا رب العالمین المقید ذات ته نو دا رزق یې داسې راورولی نه دی. الله خو ډېر حکیم ذات ته کنه. وما ننزله الا بقدر معلوم. الله اکبر. الله وي زه په اندازې سره هر شی راکوزو. اوس که یو انسان د مور د خېټې نه راوتی وي او د دې شپېته کاله عمر دی او د شپېتو کالو رزق ورسره الله یو ځای راکړی وي نو ده به ته خدای به کوم ځای کې په کوم ځای کې به تا دا بوج ګرځولی. نه نه رب العالمین وی زه په اندازې سره چې مناسب وخی مناسب ځای د انسان د رزق ورکوم تنګی نه الله. نو به چاله لږ چاله ډېر چاله لږ چاله ډېر دم د الله هغه کار دی چې د حکمت نه خالي نه دی. ټولو انسانانو له الله یو شان رزق نه دی ورکړی او که ټولو له یو شان رزق ورکړی وی نو بیا د حکمت خلاف خبره وه. الله وی ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض. الله وی که ما دا رزق پراخه کړی وی او سم مې راورولی وی په دې خپلو بندګانو نو دوی بیا په ځمکه کې فساد کوو زیاتی کوو بیا بیا سرکشي پکې راتله بیا پکې تکبر راتو. بعضو ته ګورې نه یو څو روپاټۍ ورسره وشي په هغې سره ګډوډ شي دین پرېږدي. نو که الله دا رزق داسې راورولی وی په ټولو باندې یو شان نو بیا په دې خلکو کې سرکشي راتله نو الله مناسب رزق ورکو اچاله. چا سره حدیث کې راځي چې چا سره مالداری مناسب ده الله ولا مالداری ورکړه چا سره غریبي مناسب ده الله ولا غریبي ورکړه. څوک منځني حال کې دی ما تاسو ته مخکې ورځو کې دا خبره کړې ولله المثل الاعلى د الله خو اوچت مثال دی او الله پاک د تشبیح او د تمثیل او د هر څه خو هسې دې مخلوقاتو ته وګوره اوس ته پلار یې په کور کې او ستا څلور پنځه زامن دي ټولو ته یو شان خرچه نه ورکې کنه ټولو یو شان خرچه ورکې ټول یو شان نه ورکې ولې ځکه چې د هغوی حالاتو ته به ګورې بیا به ورکې کنه. خو د چا خرچه ډېره لږي هله ډېره ورکې چې هغه لږه لږي لږه ورکې کم بې دینه دی او د خرچې خرابوي هغه له به لږه ورکې. کم دینداره دی په دین کې لګوي یا ځان له پې تجارت کوي او ښه سړی دی هغه له به خرچه به لږه ډېره ورکې. کم مشر دی د هغه خرچه به ډېره وي کم کشر دی د هغه خرچه به لږه وي داسې به ورکې کنه ټول له به یو شان هر څه ورکې ټول له به یو شان نه ورکې. والله سبحانه وتعالى ده رزق تقسيم كده ده وبديك ده الله حكمته. اللوي والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. الله بعض غور كده دي بتاسو كي ببعض وبندي ده رزق ما عملك المقيت ذاته. زي كشرت من طول يوشان وي الدنيا ده نظام نشرد غریب دی مالدار ته محتاج دی مزدوری وسره کوي په دکان کې وسره لګېدلې تنخواه ته یې ضرورت دی. نو که دی او دغه دا څوک چې نوکر دی که دی هم د دې مالک په شان وی نو ده سره مزدوري کوله ده سره کار کو. نو الله سبحانه وتعالی المقید ذات دی رزق رسوونکې په ښایسته طریقې سره او څومره چې مناسب وي همدومره رزق ورکوي هغه رب. بیا چاله ډېر وخته پورې رزق چاله لږ وخته پورې لږ وخته پورې معنی دی چې بس مرګ پورې شي ختم شي رزق یې لږي په دنیا کې د چا رزق ډېر ډېر وخته پورې موږ وایي او معنی په دې کې دنه دا پرته دی چې حفاظت کوونکی. نو رب العالمین حفاظت کوونکی دی د دې مخلوقاتو او د دې بندګانو د اعمالو. ښه مطمئن اوسه ته چې څه کې د ټول د چا سره نوټ کېږي در الله سره نوٹ کی او اس یره مکو چیر کمی براش یا بزیاتی راشی نا نا نبکی کمی رازی او نبکی زیاتی رازی کی دی شیطا نیری خود اللہ نا نیری زکر سورة المجادلہ یا سورة المجادلہ باقی که اللہ سبحانه وتعالی سوی چی کلا
الله دا خبر بیان کی چې قیامت پروز بزری ټول سره حساب کوم نو زړه کې دا سوال لازی چې دومره اعمال چې ما کړی دي او زمانه یېر دي نو دې مسله الله څنګه حساب کوي نو الله ته جواب کړی دی احصاه الله ونسو الله وی کتانه یېر دي خو ما شمارلی دي ټول او زما او تانه دا یېر دي چې د ځوانۍ نه بعد مونږ څه کړی دي یعنی کله چې مونږ ځوانان شو او بالغان شو نو بیا مونږ څنګه ژوند تیر کړی ډېرې مسلې زموږ نه یېري کوم ځای کې مونږ ګناه کړې ده کوم ځای کې مونږ نیکي کړې ده هغه نیکیان رانم یېري دي ګناهونه رانم یېري دي خو عرش و رب ته هر څه یاد دي نو ځکه چې قدم اوچتې نو ډېر په سوچ سمجھ سره اوچته وګورې دا ټول هر څه الله المقیت ذات دی حفاظت کوونکی دی د دې اعمالو که بد عمل دی هغه هم نوټ شوی دی که نیک عمل دی هغه هم نوټ شوی دی الله المقیت دی کنه قوت ورکی یعنی رزق ورکی بدنونو ته صرف الله ګوره بدنونو له رزق نه ورکی الله زړونو له هم رزق ورکی د دې زړه هم ګوره رزق شتي د زړه رزق څه دی ایمان ایمان دا د زړه رزق دی الله صرف بدن له رزق نه ورکی چې صرف خوراک ته او څښاک ته او ډوډۍ خوره او بس کو نه نه الله زمونږ د زړونو هم خیال ساتلی دی نو زمونږ د زړونو رزق هم موږ ته رالیږلی دی او هغه دا ایمان دی او د الله پیژندل دی او دا ایماني خبرې دي او د قرآن او د حدیث دا د زړه رزق دی څنګه چې بدن ته خوراک نه چې دا بدن مړ شي نو دغه شان دې زړه ته چې کړی دا هغه دا رزق نه میلاویږي ایمان پکې نه وي الله یادول نه وي قرآن او حدیث نه وي ایماني مجالس نه وي نو دا زړه مړ شي تاسو وګورئ هغه کسانو ته چې کوم د علم سره تعلق نه ساتي او د علما د مجالسو سره او د قرآن او د حدیث سره او د تلاوت نه لري او د عبادت نه لري زړونه د هغوی مړی ځکه چې رزق دی هغه د زړه هغه خاص رزق د هغوی زړونو ته نه میلاوي نو هغه زړه مړ شي نو دا ټول رزقونه که هغه د بدن رزق دی او که هغه د زړه او د روح غذا ده روح هم ګوره رزق شتي او د روح غذا هم دقه د الله د ذکر او د الله د دین په دې سره د روح تازه وي په دې سره د روح ژوندی وي ګوره حدیث کې د راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر کم سړی چې خپل رب یادی او کم چې نه یادی د دوی مثال دې سي لکه مړ او ژوندی نو کم سړی چې الله نه یادی دا مړلی اوس که موږ په منځ کې دې سړی نه سي چې الله نه یادی نو دې مړلی اگر که زمونږ په مخامخ هغه څه شی دی ژوندی دی خو بیا مړ څنګه دی زړه یې مړلی ځکه چې زړه ته او روح ته د هغې هغه حقیقي غذا هغه نه میلاویږي رب العالمین بدنونو له رزق ورکی ارواحو له ورکی خوس ملائکو ته هم رزق میلاویږي هغه ملائکو رزق څه دی ذکر تسبیح د الله بندگی ځکه چې ملائک خو خوراک څښاک نه کوي کنه خبری مقصد می داو چهر مخلوق لالله دا غم مناسب رزق ورکڑه دی زکچ رب العالمین دی المقیت هر انسان لا هر مخلوق لا دمر رزق ورکول او دیسی رزق ورکول چی دا غصر دا غصر مناسبی که دا خوراک سخاک نوی نو دا جسمون بنوی که دا ایمان نوی دا معرفت دا اللہ نوی نو دا زرون او دا روحونه دا به مړوی او که تسبیح او ذکر او د الله بندګي نه وي نو ملائک به نه وي موږ ټولو ته الله مناسب غذا ورکړې ده د دې نوم فایده المقیت د دې نوم فایده څه ده اولنۍ فایده دا ده چې تا ته پته ولګېده چې تا ته رزق رارسوونکی څوک دی الله دی ستا د اعمالو حفاظت کوونکی څوک دی الله دې ستا حفاظت کوونکی الله دې نو نتیجه به سره وزي نتیجه به دا راوزي چې د خپل رب سره به دې محبت پیدا شي چې وګوره هغه الله زموږ سره څومره محبت کوي څومره محبت موږ څومره نافرمانیانې د هغه الله کو هغه بیا موږ له رزق راکوي اوس که ستا کمپنی او ستا وړوکی غوندې کې دوکانګۍ چې هغه ټوټل ده د لس زرو ریال وي یا د پنځو زرو او ځان سره دې پکې یو کس په کار کړی د یو څو ګېنټو دپاره
او لګون ته کی تنخوا ولا ورکه او دا سړی ستا خبره ورزونه منی خطا شو انسان دې نه وخت راغی یو وختي دکان بن کولاړ ته پی تنخوا بند کی خطه سمره نه فرمانی دا عرش والا کی او بیم ته رزق درکې ذکر حدیث کرے جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ما من احد دیسی سوک نشتی چی دا اللہ نزیت صبر کون کئی چی سوک دیولا زیت ورکی وغدی صبر کئی دا اللہ نزیت صابر سوک نشتی ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وضاحتو کو وی یہود و نصارا و مشرکان لگیے جی دا اللہ دا پار بچی ثابتی او اللہ تکنزلی کی او سرد دی اللہ گوی لرزق مور کی کستا مور تا سو کنزلی وکی بیا بولا سو ورکی نی ورکی ورکی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بچا منی خرچک والا مصطح بانی مصطح دا اگر خپلو بیچی کرد ابو بکر صدیق پلور بانی اگر بہتان ولگی تو عائشہ رضی اللہ عنہ بانی نو باس صحابہ کرام پر نا پوہی کس خبری کڑی وی نو پاو کی یو سو کو مصطح رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق تیچی پتہ ہو لگلی چی مصطح پا کیوں نو گوسشو مصطح دیر غریب سڑے ہو ابو بکر صدیق دیتا دی خرچی زی مواری آگستی و طول خرچم ابو بکر صدیق کوالا نو قسم یو خوڑو وی که ده زمانه بیا یو روپی وری ده که نور سو که کئی نو تب کم لیگی آشوی تو زمان خپلی ما پیجنی زمان دور پیجنی تسنگ دا خبری که اللہ ایتون نازل کو ولا یعتلی اولو الفضل من کو تاسو که جی کم مال داران دی او دا طاقت خواندان دی او دا مال قسمون دی نکوری چی من بغری مانا لرزق نورکو ألا تحبون أن يغفر الله لكم الله وي بخا ورشتا دا ندق وقا چيزا دي وبخا أبو بكر صديق بجراش ويا الله زمان فوقا دا جمع وبخا بي قسم وخلو ويجي سوب وريز جوان ديمو دم يستخر چا پو ما باندت او دل طول هر سپا ما باندی او گورا لکه اسی خبر کومیم دا انسان مزاج کنه چی کلی دا گتا پتا ولی دا ببکر صدیق تا چی مستح زمان پا لور پسی خبری کردی نخوراک اگا خرچه پیسا کرده ای بی بند کرده او دا زمانگا مزاج دی انسان الو مزاج دی سوکسا مور تا کنزیلی که توسر بیمال گرتی آنکی او دا مشرکان دا یهود و نصارا او دا اللہ دا دشمنان او دا اللہ دا دین دا دشمنان لگیا دی اللہ تا کنزلی کئی او اللہ پسی بدی ردی ہوئی اللہ بیام لگیا دا غوی دا رزق ورکی دا دا الموقیت مستفا پا دی خپل کلچتا دا اللہ دا نو موری نو مطمئن بشی او دا خپل رب سر با دی محبت سی جی دیرش چو گرز دا غب نافرمانی کی لگیا او غمال رزق درکی رزق راکی بل دا چی پا یعنی جون با دی پا سکون شی اول با دی جون پا سکون شی یقین بدی چی زمان رزق زائی کی گی نا زمان چی کم نصیب دے اگر با ما ترا رسی ذکر سلف پا وقت کی دین نیکان مشاران چی سلف صالحین پا وقت کی بانده چی تا چا داوی دا بانده چیان اعراب دیر ساده خلق وی اوڑا گران شو اوڑا او خبری کولا پل مجلد کنن سبا چی زمانگا ہم دقا دوڑو بوجی دوم رشو ٹماتر دوم رشو نمونگ سر گور دوم رکھے میچی پلانیش گران شو پلانیش دیسی شو پلانیش اگر تی چاوی اگر سا پرواو نکڑے دی خبری ناغم ملگر ہوتی تک دی ناشنا سڑے مونگ توی جی وڑا گران شو تی سا پرواو نکڑے اگر وی ماو سر لوز کڑے چی زب دی بندگی کوما اگر اثر لوز کرده چی زب رزق در کوما اگر خب اخپل لوز مضبوط ولر لکو زب کوشش کم چی اخپل لوز پورا کوا دا کرده دینم گرانش مال برا کسی که چلت اگر لوز کرده زب در کوما که دا دینم گرانش را کئی بی امون چی کلا وورو چی را شی گرانش خب دیتا نگورو چی ولی گرانشو زمان دا گناهون و اثرات تا منگ نگورو منگ داریک باچا سب را تینگو وزیر اعظم را تینگو داریک صدر راتنگو او وزیر اعظم اللہ دی تباہ و برباد کی او دا بچائیان دی اللہ زلیل کی چی چلنے لکے شای بیا گران کو نو تا خود اخپلو عمالو تمو گو رکنے تا پس امرو بو کی دی خبرو تعلق و زمان استاد عمالو سرم دیکھنے
زبدو کی کوم خیر دے زب دروغ ویم خیر دے زب دوکی دڑا کی کوم خیر دے ہو کہ بادشاہ صرف دو کا اکڑا بادشاہ صرف دروغ ہوئے نو بے ٹول دنیا پہ سر رہو چھتا ہو بازی روئے تنو کی دا دیسی خبر را غلی دا چی سنگ تاسوئی دیسی و پتا سوان اللہ مشاران را ہوئی لی چی سنگ تاسوئی دیسی و پتا سو مشاران را جی یہ روئیت کی ریسی را جی چی ستاسو دا اعمال با پتا سو مشاران شی اعمال خود مشران کی چرا اعمال براش بمون گل پاس مشران خود دی اعمال سن چیز من کارونی دی دیسی سڑے با بمون مشری چیز آگا بمون تغیشان کارونا کئی نو جی کرتا تا پتا ہوئی لگی چی ستا در رب یو نم دے المقیت نو بیا با جون پا سکون سر تیرے خب مطمئنو سا رزق بدل اللہ در کئی بلکل مطمئنو سا تا کوشش ہو توجو آگا اصل پس ساتا پا دین او رزق دا پارا لگ دیر اسباب لٹاوا کوشش کوا محنت کوا کو مضبوط او بنیادی خبر اگر دادا چی یقین با پخبر اللہ ساتھی خادل تب بلا فائدہ اللہ سبحانہ وتعالی گورا رزق ورکون کے رزقی چاہ المقیت تے تد آگا رب بندے نستا پا زیمہ باندی چی چال رزق گٹلی دا غی زیمہ واری پورا کوا ستا بچول رزق سوک ورکے اللہ اور کہے کر وہ سبب پکی سوکتے تے نو اللہ تے سبب گر زولے نو لدہ بچو خیال ساتا دوی لے رزق پیدا کوا دیکھ پلی خزی لے رزق پیدا کوا لوگی نیمو اجرا منگ گورا دیتا ستے ان اشنا فائدہ ذکر کمو زرب ہم خوش آلش منگ چکل پلارک غریب ہوئی نو پلارک وغلی ولس روپی ورکو نو دا زرم سم خوشحالی چی منگ غریب لسا ورکڑا صدقہ ورکڑا صحیح خبر غریب لسا صدقہ زرم سم خوشحالی خو کور کی چرا تا خزوی چی ولس روپی پکار دی نو بیدا چغی وو دا سنگ و دا ول حالاکی حدیث کی رازی دام صدقہ دا امت و صدف ایدوی دا کور کی چی تب بچو بانی خرچکے دام صدقہ دا اللہ المقید تے حفاظت تا عمالو کئی ستا دا عمل گورا نزے کی تا دی مساپری کے پا سعودی کی دی پا کلونو او خوالد نتویی گی او قسم قسم ناشنا خلکو منس کی جون تیرے او سختی دا مانی رجی او طالب اللہ جر ندر کئی یدی ہر سب اللہ تا سلا جر در کئی چیو سڑے دا بچو دا پار لگی چی زمان دا بچی دوی گڑ وڈنشی دوی چا تلاس ونی نیسی دوی چاہتا محتاج نشید اللہ نلاوا دوی سبقونو ہوئی دوی تعلیمو کی دوی دینداری ازدکی دوی کی دین رائشی اللہ تعالیٰ پہ دیا چر در کئی حدیث کی در ازی پس سنن ابی داود کی دے کفا بالمرء اثمن دے حدیث تغک کی دے ان یضجع من یقوت دیو انسان دا پارا وی دا گناہ کافی دا غوگو تا کی دے دیو انسان دا پارا دا گناہ کافی دا چی دا دا پا زیمہ باندی چی رچا رزق لگے دلی اگر خلق تیزائش دا گناہ دا گورے ای بچو باندی خرچے کوئی ای خزا باندی خرچے کوئی دا غوٹے والا رکوئی و جمع کوئی غوٹے والا رکوئی و جمع کوئی او بچی غریبان یو شیط محتاج او بل شیط محتاج پا دی بچو خرچا پا دی خزا باندی خرچا اللہ دل اجر درکے او دا بچی او دا خزا بدنم خوش آلے حدیث دا ابو زرع مشهور دے پا امزرع حدیث امزرع او ابو زرع یو ابو ذر دے ابو ذر نیا دو اگر یو لس خزی ناس تیوی کد اخپل خامندانو خبری کول یو بکی امزرع وا دا دی اخپل خاون سخت رازی و خوشحال وا نو جی کرد اگر نمبر راگی نو مختصر دیتا اگر یوی ابو زرع ابو زرع خوی زان لسڑے دے وی مٹی میوی پیڑی شیوی دی جن اگر کور در اگر لیم وی بدن میں غٹ شوئے دے مال دیر دے خوراکون دیر دی زمان لور دا اغب بدن غٹ تے اغب تکڑا دا یہ دیسی خیز دا خاون نخوشا لی چی کل پی خاون خرچ کئی سعد بن ابی وقاس رضی اللہ عنہ چی کل بیمارو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غب بیمار پورسی لور گڑو نیو خبرو تدا کڑو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سعد یہ خبر یاد ساتوی ما تجعلو فی فی امرأتک آغا نوانی چی تید اخپلی خزی پا خلکی گدی صدقہ دام صدقہ دا اللہ بدلا چیر درکے نویتا اسی کمی خرچی کوئی پا بچو باندی تندے و تمد
تریکو چې بس دا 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 څه صدقې کې ټولې ګورې یعنی څومره اجر ته د اوسه پورې ګټلی ته وګوره د اوسه پورې ته د بچي لوی کړي دي او د الله نه بعد ته د هغوی رزق د هغوی له پیدا کړی دی او هغوی له دې منډې وهلي دي څومره اجر ته ګټلی څومره اجر ته ګټلی که چېرته مونږ ته پته ولګي چې دا زمونږ دپاره صدقه هم ده نو مونږ به ډېر په کوله او سینه باندې بیا خرچه کوو ورسېدی بي که نه نو کومو چې په جیب باندې لړم کېنولی دی په خپله هم نه لګي په ځانه په بچو هم نه لګي نو دا ساتي چې په بچو باندې خرچه د صدقه ده الله به دله دې اجر درکوي چېرې دې سره بندې چې هغه نوم دی المقیت هر چا ته رزق رسوونکی دی نو تم الله یو سبب ګرځولی د بچو دپاره او د مور پلار دپاره او د ښځې دپاره چې رزق وله ګټي خصوصا په مور پلار خرچه کوئ ډېر خرچه په مور پلار کوئ ځکه چې دا پیسې د بیا هم راځي او بیا به هم وګټي خو مور پلار هغه رشته ده چې یو پیر په قبر کې کېښودو قیسه ختمه شو دا صرف یو پیري بس چې یو پیر د مور پلار خاورو د ډېري لاندې کړو به خبره ختمه شو د سوچ ته نشي کولی چې بیا به مور پلار راشي ښکلي خرچه په هغوی باندې کوئ ښه مزېداره دا ته پوښتنې ته مه کوه ها څه په کار دي کله کله نه کړی د مور پلار خصوصا چې هغه ډېر درانه او اخلاقي یعنی هغه دې بچي ته ویم نه چې زما څه په کار دي ته د ځان نه د یو بوډی انسان څه په کار دي د ځان نه خرچه کوه د یو بوډی مور څه په کار دي د ځان نه ولېږه دا بس نیم بوله 1500 روپۍ ولېږي روپۍ او بیا ترې میاشت په اخره کې د بېشر متپوس کوي هغه دې په کوم ځای کې ولګولې په تا چې دومره لګولي په لکاو تا نه چېرې تپوس کړی څه ورځ نو په مور پلار خرچه کوئ دا ډېره غټه صدقه ده ډېره غټه صدقه ده چې دا بوډای پلار لاس اوچت کړي ستا دپاره دعا وغواړي بوډۍ مور ستا دپاره لاس اوچت کړي دعا وغواړي نو الله به دې دنیا هم ښایسته کړي الله به دې آخرت هم ښایسته کړي د هغې نه بعد یو نوم دی د الله النصیر النصیر په صاد سره دلیل په دې باندې په سورة الانفال کې دی چې دا د الله نوم دی الله وایي فاعلموا ان الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير النصير صيغه د مبالغه ده على وزن فعيل پاسل کې نصر او نصرت په عربی کې د مرستې ته وایي مرسته دا خو واضحه ده د دې نوم دا معنی مشهوره معنی واضحه ده النصیر مرسته کوونکی النصیر الله مرسته کوونکی دی نصرت کوونکی دی لغت په اعتبار سره خو دې مشهوره معنی دقه ده یوه مرسته په دې کې دنه دا معنی پرته ده مرسته کوونکی دغه شان په دې کې دا معنی پرته ده انتقام اغسته بدله اغسته ولمن انتصر بعد ظلمه او چا سره چې ظلم وشي او دې د هغې نه بعد بدل واخلي دې ځکې ولمن انتصر بعد ظلمه معنی داري چې چا انتقام واغستو کله دې کې دنه معنی د راتلوم راځي د خیر راتګ دې کې دنه دا معنی پرته ده د خیر راتله یعنی نصر الله المسلمین دې څه مطلب دی مطلب داري چې مسلمانانو ته خیر راغی الله زورور کړو په کافرانو باندې نو دې کې دا معنی پرته ده د یو شي نه منع کېده المنع دا معنی په کې هم دننه پرته ده د لغت په اعتبار سره الله سبحانه وتعالی دی النصیر مرسته کوونکی نو مرسته کوونکی د خپلو پیغمبرانو سره د خپلو ملائکو سره د خپلو ملګرو سره او هغو ټولې زوره ورکړي دي په دشمنانو باندې ځکه چې النصیر دی الله سوی سورة غافر کې انا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد الله يمنغم رستكو دخبلو پیغمبرانو
سمر پیغمبران چې لري الله دا وي مرسته کړي دا خوازي هه او د مؤمنانو چې ایمان راوړي هدا مرسته به کم کم زیږي کو په دنیا کې او په آخرت کې الله النصير ذات مرسته کوي د خپل ملګرو په دنیا کې هم او په آخرت کې هم په دنیا کې به الله سبحانه وتعالى دې چې مرسته کوي چې نه به دې محتاجی بل چاته او په آخرت کې به رسول الله مرسته وکړي نو بچ به دې کی د آخرت سختونه د لویه مرسته دی چې الله یې وکړي الله دې زموږ سره په دنیا کې مرسته وکړي او الله دې زموږ سره په آخرت کې مرسته وکړي او چې الله دې سره مرسته وي او الله ستا ملګری شي نو بیا یعنی ته نور څه غواړې ځکه دا مشهوره خبره ده وایي چا چې الله وموندو نو د ده نه څه شی ورک شوی دی یو سړی دی الله یې وموندو یعنی د الله سره رابطه ده د الله سره ملګرتیا ده نو د ده نه څه شی ورک شوی دی او یو سړی دی چې د هغه نه الله ورک دی نو ده څه شی موندلی دی چې د یو سړی نه الله ورک دی ده سره څه شتي هیڅ سره نشتي او چې چا سره الله دی د ده نه څه شی ورک شوی دی نه دی ورک شوی و الله النصير دی مرسته کوونکی دی د مؤمنانو بلکه الله دا خبر په ځان باندې لازم کړی دی ګوره الله باندې څوک څه کار نشي لازموله الله په ځان باندې په خپله ګوره یو خبره لازمی نو الله په ځان باندې دا لازم کړی دی چې زه به مرسته د مؤمنانو کومه په سورة الروم کې الله وایي وکان حقا علینا نصر المؤمنین الله وایي ما لازم کړی دی په ځان باندې دا خبره چې زه به د مؤمنانو مرسته کومه الله ببل زكوي والعاقبة للمتقين أخيري أنجام ده چه ده پاره ده متقين ده پاره ده عزت تغوي ده پاره ده وإن جندنا لهم الغالبون الله زمان لخ كربا ده بميش زور وري وكفى بربك هاديا ونصيرا استعرب ستا ده پاره كافي ده چاقه هداية كون كده ومرست كون كده رب العالمين ده النصير سبحان الله زمون دو قسم دشمنان دي او من الله په دوانو باندې زور ور کړیو مرسته کې الله زمون سره د دوانو په مقابله کې خو چې کله پر انسان کې انابت یې الله لکه بس خره کړی چې د تبو زمون نه کوي چې ولې الله مسلمانان په کافرانو نه زور ور کوي په پلانی ملک او پلانی ملکی دی ظلم ته وګوره او هلته وګوره انګریزانو دا چلو کو دلته دا چلو کو او ته وایې چې د الله یو نوم دی النصیر الله مرسته کوي او په ځان یې لازم کړې ده چې د مؤمنانو مرسته به کوي نو په دې ځای کې ولې الله مرسته نه کوي نو جواب په سورة محمد کې الله وایي انتصر الله ينصركم که تاسو د الله د دین مرسته کوي الله به ستاسو مرسته کوي ته به ډوډۍګانې خورې ته به صرف مزدوریانې کې ته به خېټه ساتې ته به د بچو د ښځې غم کې صرف ته به خپل غم راغستې او دغه تپوسونه به کې چې پلانی ځای کې کمزوري مسلمانان دي د دوی سره الله ولې مرسته نه کوي په پلانی ځای کې ظلم کېږي الله ولې مرسته نه کوي ته به دغه تپوسونه کوې بس ته به داسې کار وکړې دینداري به په ځان کې راولي د الله د دین مرسته به وکړي د مؤمنانو مرسته به وکړي بیا ګوره چې الله ستا سره مرسته کوي که نه کوي الله خو رښتینی دی په خپله خبره کې الله شرط لګولی دی وایي تاسو زما د دین مرسته کوئ زه ستاسو مرسته کومه تاریخ راوچت که او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دور نه وګوره چې کله هغوی د الله د دین مرسته کوله الله د هغوی مرسته کړې وه که نه وه کړې کړې وه حالانکه په هر جنګ کې چې ګوري مسلمانان د کافرانو په مقابله کې څه کمزوری خو بیا هم الله ورسره مرسته کړې ده ځکه چې هغوی د الله د دین مرسته کړې ده نو چې کله د الله د دین سره مرسته کوي الله به تا سره مرسته کوي ما خبره دا کوله چې زموږ دوه قسمه دشمن دي یو ښکاره دشمن او بل پټ دشمن ښکاره دشمن خو واضح دی د کافران شو او د دین د دشمنان شو منافقان شو د ښکاره دشمنان دي الله مؤمنان په دوی باندې هم زور ورکړی دي پټ دشمن کم یو دی شیطان شیطان زمونږ پټ دشمن دی او خطرناک دشمن دی خطرناک دشمن زمونږ سره شیطان دی الله چې کله په تا کې انابتي
او دینداری دا بکی اللہ بتا زورور کی بدغ دشمن بانی زکی چا اللہ دے النصیر استا مرست بو کی او دا رب العالمین مرست گو ردی سے ندا اللہ چرے چا سر مرست ہو کی نبیا پا دبانی سوک نزورور کی تا خبر اللہ پا سورت علی عمران کی کڑی اِن ینصرکم اللہ فلا غالب لکم اللہ وی کما دا سر مرست ہو کڑا کھنا نبیا گو رسوک پتا سنی چی زورور کی دے وَإِن يَخْذُلْكُمْ او کزم پریدم کھنا فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِ کزم پریدم نو زمان علاو بے سوک نشتی جتا سو مرستو کی دا سی النصیر باچا دے رب العالمین دے النصیر یریدن کل امن ورکون کے دقا رب دے چی سوک پوری پناونی سی او پناوی سی پا اللہ تا رب العالمین اغلب پناور کی فنعم المولا ونعم النصیر سخیستم رستکون کے دلاؤی سخیستم ملگره دی زمانگا اللہ رب العالمین گورا دا مؤمنانو سردیسی مرست کردی دا چیل دوی روح بی دا کافرانو بزرونو کی ورا چوارے اسی تی دا کافران یرا ویدی اسی چی دی کافرانو بمنس کی دا مسلمانو تذکیر شروع کی دوی بیرا کش دا یرا اغا النصیر ذات دا دوی بزرونو کی ورا چوارے دا یرا ویدی زمانگا اسی دی کافرانو بمنس کی دا گیری تذکیر کو دوی یری او چی کلی او سڑی روانی دی کافران با مخ که او دا پینسی دا پا دی نیم پڑکی بندی دوی تیسی یری گی چی او خز روانی پڑدی کلی دوی تیسی یری گی ہاں چی دا اگوی پشانی دا اگر نی یری گی خوز آغا مسلمان زکر کم چی اگر پا حقیقی معنو سر مسلمانی اللہ دی مسلمان لدوم رئیزت ور کرده دی چی دا کافر دادن وچ پوچی یری گی روحو دب دبا ہاں زمان دے بیدینی دلس آگا دب دبا کمزوری شوی دا زمان دے بیدینی دلس یہ رب العالمین خو دیر لوئے دب دبا مسلمان اللہ ورکڑی دا آگا زمان دے بیدینی دا چی آگا دب دبا زمان دے سشوا کمزوری شو رب العالمین دخپلو خاصو بندگانو خو بس سمم رستکی بلکہ دو گورا پس سی بخاری کی حدیث تے اللہ سبحانہ وتعالی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی یعنی گورا من عادا لی ولیا اللہ وی چاچی زمان دا دوست سر دشمنی کولا یو سڑے دیندار دے یو سڑے عالم دے یو سڑے اللہ تا نجدے دے او بل راولا کی دو دا دی سڑی سر دشمنی کولا تنگوی عذیتی ولا ورکو تکلیف ولا ورکو اگا النصیر ذات سوی وی من عادا لی ولیا چاچی زمان دا ملگری سر دشمنی کولا نوائورا فقد آذنته بالحرب زمان اعلان جنگ دا دا سڑی سر دا دی سڑی مقابلوی زمان دا دی ملگری سر ندا واصل که زمان سر دا نو اللہ النصیر ذات مرست کڑی دا اقبلو ملگرو سر ملائکو سر پیغمبرانو سر زمان دا پیغمبر سر گورا پا بدر کی سنگ مرست کڑیو او حد کی او بیا پا خندق کے او نور چی کم جنگون راگلی دے غزوات سنگ برستے کردے اگر نصیر ذات کردے دے کر نا ملائک بچا را لگل کو اگر برا لگل کن پا حضاب کی سیلی چا را لگلے و غزو حضاب کی و اللہ را لگلے و کن ملائک چا را لگلے و اللہ را لگلے و کن پا عادیانو بانے عذاب چا را لگلے و اللہ را لگلے و کن ابراہ باندے ابابیل مارغان چا را لگلے و اللہ را لگلے و کن سمودیان چا تبا کردی اللہ تبا کردی قارون چا تبا کردی اللہ تبا کردی دلوت علیہ السلام مرست چا کردی دا چی دلوت علیہ السلام قومی تبا کردی وہ دقا نصیر ذات کردی دا کر رب العالمین ہر وقت کی دا مؤمنانو دا خپلو ملگرو مرست کردی دا بلکہ اللہ کلنا کردی دا کافرانو مرستم کی چی کلب کی اسلام تا فائدہی لیکن مثال دا روم او دا فارس جنگو دا روم او فارس روم والا اہل کتاب دی دا نصاراو او فارس والا سی دی مجوسیان دوی با دا وور عبادت کو نو دا مکی دا مشرکان دا فارس ملگری او مسلمانانو با دا اہل کتابو دا لاغستا ولی دا کچا غد دوی تنجدی دی دا اوسر اسمانی کتابو نو اللہ وی غلبت روم جنگ چی کرو شروع دوی پا منسکی غد جنگ شیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی روم او دا فارس نو فارس زورور شو پا روم بانی مشرکان سخ خوشحالو
مسلمانان پاورش ډیر خپو الله وی وی دوی زورور شو هویت ساتی وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین یو څو کاله بعد ګوره د رومیان به په دې فارس ولا باندې زه زورور کوم الله وی ويومئذ يفرح المؤمنون بغرز بمؤمنا خوشالي نوز دي زي كالله كافر مرستم كي وفايدة بك مؤمنان وتدعوي خوشالي دعوي زد بليري نو كلا كلا الله دي سم كي دي نوم فايدة فايدة دالا الله دي النصير مرست كونك كتدا غواري دايت ساتي كتدا غواري چا الله ستا مرستو كي نو تبا مرست كي دا الله ودا الله دا پیغمبر خدا الله مرست بسن كي ده الله عبادت كول ده الله ده أوامر وخيال ساتل الله دي سمرست تزورت نلري چه الله سشي پكار ده وتولى وركي نه ده الله مرست مطلب ده چه الله چه تا تسوي أغبه كي أو چه سنة دي منكي ده غين ومنكي الله ده سره مرست كي ده پیغمبر سره مرست سده پیغمبر سره خواه مرست نشتی كم صحابه كرامه بكوله وز ده پیغمبر سره مرست سده ده أغبه طريقه بان ده عمل كول ده غد دفاع كول اگر دی عزت خیال ساتل درشان کتی دا ویچ اللہ تا سلام رستو کی نو دا اللہ دا خاص و بندگان و مرست بکے ومن یتول اللہ و رسول والذین آمنو او سوک چی ملگرتیا کی دا اللہ سر او دا اللہ دا پیغمبر سر او دا مؤمنان سر فإن حزب اللہ هم الغالبون نو یقینا دا اللہ سبحانه وتعالی لخکر زور ورده نو تبا مرست کی دا اللہ دا دین دا اللہ دا پیغمبر مرست دا مؤمنان سر اللہ دے النصیر نبی پکار دا مسلمان لے چی منگ دا گا النصیر رب بندگانیو نو منگ بم پزان کی طاقت راولو او چی لچا سر ظلم کی گی دا گا مرست کو سبکو مرست بکو لچا حق سو خوری دا گا مرست کو بلکہ حدیث کو خودی سے رازی معروف حدیث تے باقی کی دیسی ریچی انصر اخاک ظالمن او مظلوما تو سی بخاری کی دا حدیث دی چی دخپل رور مرستو که ظالم دی او کس دی مظلوم دی صحابہ کرامو یا رسول اللہ مظلوم خو منگ تا پتہو لگی ریچی وسلی سر ظلم کی گی دا کبا مرست کی خود یہ ظالم سر بسنگ مرست کو فکیف ننصره ظالما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تأخذ علی یدی دا ظالم لدی ظلم نمنا کول دا کسر مرست کول لی نموت هذا النصير رب دغانيو من بمرستكو ده كمزورو سرا ده غريبانانو سرا ده كوندو سرا ده ايتمانانو سرا ده محتاجو خلقو سرا ده مظلومينو سرا ده كجيزة من رب مرستكو انكيلي بدي بانده با اكتفاوكو با يعني درس كلا دول منا كافي دي ان شاء الله باقي وبر روان درس كي وايو او دي سي مكمل سو نمونشو مكمل واو يا نمونشو واو يا نمونا من ده الله سبحانه وتعالى هو الله سبحانه وتعالى دي منغا بوكي بقران وحديث باندي او الله سبحانه وتعالى دي اذا منغا مرستو كي بالدنيا كي وباخرت كي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.